تعلم چې تاسو به ټول روغ جوړ به عزتمن چې په نوخار کې چې کومه یوه جنۍ د سوات نه راواده شوې وه او د خپل خاوند نه یې خاوند صاحب دوه میاشتې تېره کړې د هغې نه بعد خپل یار سره وتښتېدله. عزتمنو چې د هغه خاوند اوس ډېر په بد حالات کې دی او چغې وایي چې یعنې ښځې کور ته راځه او عزتمنو ډېر زه سخت او په کوڅو کې چغې وایي یعنې د ما نه ښځه تښتېدلې ده. راځئ مینه دغه ویډیو تاسو مونږ سره په دې ویډیو کې کتلی شی چې تاسو ته پوره معلومات در ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو کو چرې زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوي وایي چینل هم نوي سبسکرایب کړی مهربانی وکړئ تاسو زموږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې اوسه د ټلې نشان وښایي چې ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. عزتمن اوسه زه دغه ته بې شرمه کار نه کېږي. عزتمن دا بې شرمي چې خواه شوې ده د دې موبایل دې نه خواه شوې ده چې تېره ورځ عزتمن څنګه په نوخار کې د سوات نه جینه یا راواده شوې وه او د خپل خاوند سره یې دوه میاشتې تېره کړې. دوه میاشتې بعد عزتمنو ویلې کېږي چې هغه د خپل یار سره وتښتېدله او خپل خاوند یې دغه شانتې پرېښودلو چې د هغې نه بعد عزتمنو څلوېښت ورځې خاوند انتظار وکړو او زړه صبر نه شو او ښځه کور ته رانغله. عزتمنو چې خاوند یې بیا مجبور شو سوشل میډیا مخې ته ودرېده او غوښتنه یې وکړه چې یعنې دا ښځه چې مې په هر ځای کې وي کور ته دی راشي. بینوا د دې خاوند چې دی نو عزتمنو د ښځې د لاسه نشې هم شروع کړي او ډېر په بد حالات باندې دی ډېر سخت سوځېدلی دی. عزتمنو د ده د خولې دغه وینا ده چې ما څلوېښت ورځې یعنې په صحیح او په خوشحالۍ باندې مې ډوډۍ نه ده خوړلې او پوه شوی یم نه چې څه خویم او که نه په خپلې زندګۍ باندې یعنې نه پوهېږم. د دې نه مرګ ښه دی چې مرګ راشي ځکه چې بخر راته خلکه پیغورونه راکوي چې یعنې ښځه دی نه وتښتېدل او دلته دغه شان کېږي. مینهوال بله غټه خبره چې دام یتیم دی او جنۍ مې یتیمه ده دواړه خپلو کې ښه سازېدل خو عزتمنه جنۍ یعنې خپل خاوند سره بې وفایي وکړه وفایي ورسره ونه کړه او وتښتېده تېنه. اوس عزتمنه خاوند یې دغه شان دی په کوڅو کې ګرځي او چغې وایي چې ښځه مې تلې ده. ولې دواګانو کې یا ساته چې الله تعالی دې د کور غیبانه آباد کړي او ښځه ولاړه شي. زمونږ د عزتمن ته نن زه معلومات د دې پورې د نوي معلومات لپاره د سر زمونږ ده نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې اوسه د ټلې نشان وښایي. ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.